बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम पर नई वीडियो के बजे तास्ता दगाड़ी और डिज़ाइन खेम खुल डिज़ाइन दे और पासाना तरीका गंडल की गई और पदी की न दिले ज़रूरती और न जुदा पितू में तो ज़रूरती बस परतुक द कपड़े न पके मंग द डिज़ाइन को प्लस्टोन और पलमन और पचाक पांदे माँ पाइपिंग लगावल लें और पगाड़ के चिदे नुमा डिज़ाइनिंग कर परतुक द कपड़े न देर खोले डिजाइन दे उड़ेर पासा ने बंदी गंडल की गुन राजे चे खोले वीडियो शुरू को ग्राफिंग और कटिंग तरीका और सिलाई बम जता उस तो खंदे दे द पार ऑफ फ्यूजिंग चे दे दासी फोटो फोल्ड बंदी फोल्ड के दगे नरुस तो पे द गाड़ी द चौड़ाई निशान में लगो 3.5 इंच बंदी चे दे दगा जमंग द गाड़ी चौड़ाई ना और द गाड़ी लंबाई चे जमंग कम दा आगा बजो लगा निशान पर 6.5 इंच बंदी چکم زای کی دغاری لمبای اخلاص شي 6.5 انچ نشان منګل ته لګول په دغه ځای باندې به وسته 3.5 انچ یو بل نشان ولګو د دې ځای نمبر والو تر دې ځای پورې د 6.5 انچ نشان ولګو د 6.5 انچ نیمه چې دغه په 3.2 باندې راځي نو دا لاین به دې لاین سره ملاو کو او دا لاین چې دا بل لاین د دې سره ملاو کو او دې ځای کې چې یو انچ نشان به ولګو او دې ځای نوم یو انچ نشان ولګو لیو غاړه د پاره چې کله تاسو دا بوکس جوړ کړئ نو بیا تاسو غاړه چې دا غډیره ګولای کیږي اوس دا نیمه نو موږ دلته نه ګولای سٹارټ کوو غاړه د پاره دا د تر دې ځای پورې موږ ګولای لاړل او دې ځای کې به داسې شیپ ورکړي نو داسې به تاسو ګولای ډیره سیده لاړه شي اوټ لاین د پاره به پونه پونه انچ باندې نشان ولګو یو انچ نشان ہی خوب بس هغه بیا ډیر غټ نه خون نه کوي زه خو همیشه په پونه باندې نشان لگم تاسو له جسم سره خون در کوي چوڑا پټی خو خاين تاسو چوڑا هم لگاول شي پټی ټوټل لمبای چې کم ده نو د غاړې نه روس چې کوم کته لګو هغه کله 9.5 10.5 یا 10 پورې تاسو لګول شي درې واړه چوایس تاسو څخه دي نو دغه د مپ تقریبا 9.5 انچ یا 10 راځي نو زه په 10 انچ لګام درمیان نه په صحیح همیشه اوس دا چې دلته کې زه اده انچ نه یو پوینټ کم باندې بداسي یو نشان ولګام دا بم دا آدھے انچ نے یو پوائنٹ کم نشان و لے گام اور دل تک بم دا آدھے نے یو پوائنٹ کم نشان و لے گام آؤٹ لائن دا پارا با گولائی ورکو چی بیرونی شیب زمن کم دے دا پاس طرف ترازی پا دے بڑیر خیال کوئی چی پکی اونچ نیچ نرازی چی فینشنگ سر لار شی تر دې ځای پورې دغه د زمونږ ګولای را لاله د هغې نه پورته به ولوس داسې شیپ ورکوو دا چې دی دلته نه به داسې ګولای کیږدی او داسې به بوځي دغه دا زمونږ راوند شیپ راغی دی کې په دې باندې اوس خپل کټینګ وکړو دغه د بیرونی ګولای چې دغه زمونږ ورکړل شوله اوس اندرونی کټینګ چې دی هغه په اندرونی ګرافینګ باندې ورکړو دا دغه زمونږ ګرافینګ اور کټینګ مکمل شو اوس دا موږ په کپڑا چپکاو او دغه نه روسو په خپل غاړه باندې سلای وو د غاړي ګرافینګ کټینګ مو شو اوس دا چې په فیوزینګ چپکاو دا غوښنه مخ کې بیا په لړ کپڑا ولا کید اوس دې کپڑے باندې به سه لگاما نو دلته کې په لړ د غاړي داسې حاشیه والو چې زمونږ دا ایریا چې کوم ده د ډیزاین دا د تر کم ځای پورې راسي نو دلته کې چې دې په دې منځ کې بیا مونږ ټراینګلز جوړو لګو ما دا غې د پاره دې دا ټراینګلز دي دا ما پیسې باندې په دې ګوټه باندې فولډ کړې دي داسې داسې به ټرایانګلز جوړ کړو او دا بیا په ډیزاینینګ د پاره په دې پرمنس کې استعمالېږي نو دا ټرایانګلز په کې بدی طریقې باندې کیدو دا نه ټول بوالو چې کم ځای نه تر کم ځای پورې به زمنګ دا چوڑای وایسا دې ډیزاینینګ شروع کیږي نو دا موږ څنګه ډیزاین شروع کیږي د دې ځای نه والے تر دې ځای نه په کې په منس کې موږ دا ټرایانګل لګو دا بوس لري کو او د دې نرو سودا اوس موږ څنګه یو پیسه او دا په دوه ټوکړو باندې دي نو په دې کې موږ په لاره سلای لګو دا ټوکړې به یو ځای کو پاره کې د نو موږ ور سره سره دا ټرایانګل سم لګو او د دې نرو سو بیا موږ دا یو فیوزینګ چپکاو چې دا ګوټې دي د دې ګوټ په تر دې ځای پورې راځي دا دا یو مون کې خو دې پسې به یو بل کې دو کچا ته مشکلې نه غدي په کې پیله دا ټرایانګلز سلای کې دا غن روسي په سلای وای ما په دا غره ډایرکټ سلای وای ول دو ولا کې دو اوس په درې یو په کې کې دو او دې پسې به دا څلورم یو په کې هم کې دو په دې پسې به اوس په دې سلای وای لګو
चलो ट्राइंगल्स पे देखी मावल है सिलाई दौरान उस चीज़ ने दा कपड़ा भाई दा सिक्की दूं और पति बांधे बाद चिपकाओ और दी तरफ तो ध्यान वर कवो लीजिए कम दा प्लान है वही सा दा और पति ट्राइंगल से पास से राजी कपड़ा पहले लव पति श्री उस वो दागे नरुस तो अभी आपी दा बराबर हिस्सा चिदा दा और पति की दूं और दागे नरुस तो दा गाड़ भी आप बराबर तो पूछो मुझे चिपकाओ वही को मामा नगमंगा कटिंग करो पति न शारीय दो बांधने पति न शारीय दो निशान भी यो दल तो वो लगो यो भी दल तो वो लगो नगे निशानों न रुस तो अभी आप इधर पसंद है तरफ चिपकाओ को नगे सर अभी आधा गाड़ी शेप न खराब हैगी पति न शारीय दो दस मायो निशान वो लगे द सेंटर ना द सेंटर न पति न शारीय दो बांधने जमा बल निशान वो लगे उस चिदा से बराबर को दिन पूर्त अभी आधा यो लाइन चिजमंग कम दे दाव पदी बांधने राजी और दाव लाइन चिकम दे दाव जमंग पदी यो बांधने राजी दे पारो पहले दा कपड़े इसरी को दागे ना रुस तो अभी सेंटर दा सिलाई वाले की ना उस जा कंफ्यूजिंग मंग कट कड़े दा का उपे चिपकाओ को पदे कपड़े बांधे और दो निमी निमी इंचे कपड़ों पर वर्षर द बार तरफ न प्रिग दो दान वाला कपड़ा बती ने ले रिको वाड़ा वाड़ा कटू ना उपदे की बोले गो चिप या फोल्डिंग की आसानी और गिर चापे रहना बता टू वाला कपड़ा पे राम आते को और खब से खोली वे प्रेस को पे चिप या सिलाई की आसानी द कमीज फ्रंट इससे चिदा पदे बांधे बाद सेंटर निशान बोले गो चितरकम जाए पूरे सास दगाड़ डिजाइन राजी दस यो पे केक दें दा तर दे जाए पूरे जमंग दगाड़ निशान पर पदे बोले कि दे सेंटर उल्टा साइड बांधे बा गाड़ की दो दगाड़ दा जमंग पट्टी तैयार रशवला उस कमीज पर उल्टा साइड बांधे बा दाग दो सीधा तरफ तबे अड़ो दा सेंटर सिलाई जमंग तल निशान जरूरत पे के प्रे न वत उस दा चीते दल तेना बे केक दूं और दबर न बता यो बराबर सिलाई को सर सर सिलाई पर लगू पसाने और सेंटर सिलाई से मंगवा लगे दला उस पर फ्यूजिंग सर सर सिलाई वो लगो दागे न रुस तो अभी आप के कट वो लगो दन ना आधा इंच बांधे ब्या ऊपर दी कॉर्नर बांधे वो कट वो लगो वाड़ वाड़ कट ना बदल तो वो लगो गाड़ा पर शातर रफ्त वाड़ो اوس دغه د غاړه سلای شوه کټونه په کې هم دغه دي ولګېدل اوس به دا په دې طرف باندې را واړو پهله په دې باندې سري وکړو د سري نه وروسته په دې باندې بیا دلته نه سلای لګي خو دې وخت کې لایټ نه شته زه به ډایرکټ سلای لګم خو چې کله تاسو ګنډئ نو لازمي پې سري وکړو سري سرکار کې ډېر فینیشینګ راځي دا پوره غاړه زمونږ دې طرف ته را واخېدله او دا اوس په دې سلای کېږي اس دی ځای له چې راشي دلته به خیال ساتلی چې کوم د دې پټي سینټر دی نو دا چې کوم د سینټر نشان موږ په چاک باندې لګولې و دې ته په خیال کوو چې سینټر یې په سینټر باندې راشي او د هغې نه وروسته وپې سلای لګولې چې و دا ما په اسرۍ ځکه را فول کړو چې دې کې اسانی نو اوس دغه دا یو وخت نه را فولو او دلته نه موږ اسرۍ باندې نه دی کېنولې خو بیا هم ښه فینیشنګ سره دغه دی لاړ انو دیشی تا خیال کو چې تارون په کې بار تنه راوځي دا به په طریقه د نتر افورد کوي بیا په سلای ولګوي دا ډیزاین چې دا همیشه کنټراست په کپڑے کې ډیر خون کې ځکه چې کنټراست کلر چې هغه په بیا بازی ښکاریږي نغه سره ډیزاین نمایي ما په سیم کلر کې کړ دی خو چې کله تاسو جوړوي نو خیال کوي چې کنټراست کلر استعمالوي دا چې چا جوړه واغو چې موږ په دغه جوړه کې دا ډیزاین جوړ کړي ما په دې وجه جوړ کړ دی خو تاسو همیشه په کنټراست جوړوي نو بیا ډیر خپل ښکاریږي دا زمونږ د غاړي ډیزاین مکمل شو تر دې ځایه پورې اوس به زه د شولډر بیگ بیگ سلای چې ولګم د دې فاینل لوک به زه تاسو ته هم امید چې دا کلاس په پډیر ښه طریقه ستاسو په سمج کې راغلی ډیر اسانه غاړه ده او خزر وګنډل شي او که په چینل باندې تاسو نه وي نو چینل به ضرور سبسکرایب کړئ بیل آیکن دباوه چې زما د هر نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته په وخت باندې درسي او که ویډیو زه خوښې نو لایک به ورته ورکړئ او شیر به کړئ خلکو سره چې څوک په کور دننه زده کړه غواړي په اسانه باندې نو انشاءالله په خپل نوې ویډیو کې بیا ملاوېږو نیو نوي کار سره تر هغې پورې د الله پامان.